درمنو سلامونه می واخلی افسر افغان ما د نیم شپې سندرې خوند کړي سوک بمین وچابا یار بیللې وینه ډیر محترم فواد جانی زمنګ سره دا محل هم ناس دی شوکت محمود صاحب د سندرې د دنیا پیژندلې نوم غورا سره هم دی امین مشال زمنګا یو تکړه خبريال دی او ډیر کریټیو کار کوي دغه سي ډیر محترم استاد الماس خلیل صاحب چې تاسو به په ژوندۍ بڼه باندې اوري د سندرو د دنیا یو جادوګر غږ دی د غبنجبینه منګا راوانو نری نری باران هم وریږي د سواد ښکلاګانې رومانوي رنګونه هم را روان دي مونږ د امن یو پیغام پوره نړۍ ته ورکول غواړو چې روک د شمه خیر دی ما پر روک ایمان راوړی دی امن یو مسلک دی ما پر کلک ایمان راوړی دی او دلته دغه خلکو ځکه تورې نیغې کړي دي دلته یو جنۍ په یو هلک ایمان راوړی دی هم د دې سره به ډېر محترم الماس خلیل صاحب راسره خپله ژوندۍ زمزمه شریکوي او سفر به هم دوامدار وي استاد جی صبر انسان غبی خو وقت نا ور رنگ بدل کی انسان غبی خو وقت نا ور رنگ بدل کی زوانی غبی غم نا ورل رنگ بدل کی آئی آئی کل خیست دی غوٹ خیست دی کل ملا خوخ دے کل خیست دی غوٹ خیست دی او گل ملا خوخ دے سپیر بادونا دا خزان خوور لرنگ بدل کی سپیر بادونا دا خزان خوور لرنگ بدل کی انسان غبی خو وختونا ولرنگ بدل کی آخر دوخ کو درنجو پا مز کی سرشتہ دا آخر دوخ کو درنجو پا مز کی سرشتہ دا دا درنجو دغ خالونا ورل رنگ بدل کی داد رانجو دغ خالونا ورل رنگ بدل کی انسان غبی خو وختونا ورل رنگ بدل کی آخر داس اسرار دے شاہر اسرارا آخر داس اسرار دے شاہر اسرارا محفل چ جوڑشی ستا شیرونا ول رنگ بدل کی محفل چ جوڑشی ستا شیرونا ول رنگ بدل کی انسان غبی خو وختونا ول رنگ بدل کی زوانی غدا خو غمونا ول رنگ بدل کی وا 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 استاد محترم ډیر عزت مننه کوم د استاد د پاره به مونږه زمینې د لاسونو پړه خو ډیر خوند یو کو او قدرمنو استاد په ژوندۍ بڼه اوریدو به دومره د نږدې نه دا شرف ډیرو کم خلکو ته نصیب کیږي استاد جی اوږد ژوند درته غواړو قدرمنو د نیم شپې په سندرو کې دغه لړۍ پای ته رسی خاد آباد او بریالي چرته چې پښتانه آباد Thank you.
Thank you.